بسم الله الرحمن الرحيم. Determine design position lecture تاکو استریم شه. داغ lecture the stress and strain for flexible pavement نو کی. The اگر دپاسل دوایم lecture ده. داغ پاسل می وای دیوش تول سالور lecture ندی. پرندنی درس کی بامونگا پتیر درس کی بامونگا همه جنس مس یا دے لان دے ستا مجھے ٹولا یا اورا کم فرس کولا دے آغے پارم خبری وقتی سٹرین او سٹریس آدھی چارٹون دے طریقی نصر کم پیدا کی گی نن دے اکسس سیمیٹری موضوع آئیو اکسس سیمیٹری دا منا چھے کچھر تدا غلطا دائروی اغوی اور لوڈ عمل وکی دے ٹائر ستا ادھا گے دے سنٹر نا مستقیم ان لان دے مستقیم انلان دے پر زیڈ پاسلے باندے پر زیڈ پاسلے باندے منگا آغت سرکم پیدا کرو سٹریس او سٹرین ڈیپلیکشن داغ سرکم پیدا کرو داغ دے اکسس سیمیٹری موضوع دے چھے ہم داغ انلان دے یعنی چھے آر مساوی کی گی سپر وی یعنی راڈیال ڈیسٹنس سپر وی دے دغی سنٹر نالان دے پکوم پاسلہ کی دے زیر پا پاسلہ کی منگا سٹریس او سٹرین سرکم پیدا کھو کلا چے اغوی یاو دائروی لوڈ پیوی صاحبہ دے عمل وکی دے ساتھی آغل تا کریٹیکل سٹریسونا سٹرینونا ہم دا غرقم ڈیپلیکشن دادے آگا دے سنٹر نالان دے ہم آگا دے دائروی سنٹر نالان دے پاگے برخی کیا کی گی پیدا کی گی یعنی پو دادا کریٹیکل برخ چی دے ہم داگا دے سنٹر لائن دے آگا دے کداغا دے ٹائر آگشی ساہشی داگا دے سنٹر نالان دے پو داگے لائن بان دے کریٹیکل سٹریس سٹرین آو ڈیپلیکشن کو آگے کے دلتا کریٹیکل دے داگا تا شیئر فورس چی دے اگا آگا دی اگا سپر بھی دی سگما آر او سگما ٹی کمتون دلتا سرم ساوی کی گیزا کپ دقی که آگا نشتا کما پاسلہ نشتا ایوی خواتا بلی خواتا نطول پا امدقی نکتے کیوی نو آگی خوانا یا پا آر آگا چیوی جہاد چیوی آگا کی گی دی سگما ٹی او سگما آر کمتون سر آگا کی مساوی کی گی دی سگما زیڈ او سگما آر کمتون چی دی یا دی پجاوروالی کی نارمل سٹریسونا اوراڈیل سٹریسونا چھے آر مساویتی کی سپر دے خوچھے آر راغ نوی دے زیڈ سرچ نوی درجی زاویا کم محور جڑا دی آغا محور باندے داغا دو آغا چھے دی سٹریسونا چھے دی داغا اساسی آغا دی سٹریسونا دی داغتا منگا پا دے کی دو رکم آغا لرو حالت لرو ایو تا یو دے تسی فرس کھو چھے داغا سرک باندے کم ٹائر چھے دے کم ٹائر چی دے دا دا سی فرس کہو لکا دے رابر غر ٹائر دے رابر ٹائر پدے باندے پشار آگا کبھی عمل کبھی لان دے پو پیمنٹ کی ساسر را والی دے گی تا فلیکسیبل پلیٹ بانتے یعنی دا گا کم ساہا چی دے کم ساہا چی دے پدہ گی باندے اگر آجی لوڈ را جی دا دے یاو فلیکسیبل دے فلیکسیبل پلیٹ واندے اگر کبھی خاصیت دے زن نخائی دا غلطا من کچھر تا دا کم ٹائر چی عمل کبھی دے شوہ کچھر تا اے پرس کو آگا فشار یونی پارم فشار چی دے آگا کیو پرس کو نو سٹریس دے اگر نلان دے دے سنٹر نلان دے دے دغ نلان دے دے زیڈ پا آگے کے پس آگا کے منگا راڈیال سٹریس آو نارمل سٹریس دے زیڈ پا آگا پا جاور والی باندے دے زیڈ پا جاور والی باندے دے دغ مادلی نا پیدا کی گی دے فلیکسیبل پلیٹ پا آگا کے پا صورت کے آو راڈیال سٹریس سنا آو ٹانجنشل سٹریس سنا دا خود دوار سر یو شایدی نو راڈیال سٹریسونا دغی نا پیدا کی گی دلتا آگے ورطا متواجی شای چی دغلتا داغا سٹریسونا چی دی مثال کا منگا چرتا دے زیڈ پا جاوروالی باندی نارمل سٹریسونا ہو گوری پا دے کی اساسی رول چی دے داغا یونیفارم پیشار چی دے داغا دا کوی
او ژوروالی ادا کوي او د ټایر کوتری ادا کوي. دغه درې شیانو پسې اړه لري. یعنی سیګما زد چې دی، سیګما زد د څو شیانو تابع دی؟ یو د یونیفارم فشار تابع دی، او بل د اے تابع دی، او بل د زد تابع دی. په دې کې ګوره الاسټیک ماډولس، الاسټیک ماډولس او پایزن ریشو هغه نه لري، رول نه لري په دې کې. په دې کې هم که ورته ځیر شي، پایزن ریشو رول لري، دغه درې شیان هم رول لري، او د پایزن ریشو هم تابع دی خو د الاسټیک ماډولس تابع نه دی. په دې کې دغه رقم هغه کوي د ځمکې ریاکشن به دغه رقم وي، او یونیفارم فشار چې که چېرته په فلیکسیبل پلیټ باندې راشي، دا خو فلیکسیبل دی، نو دغه د منځ ساحه چې دی دا ډېر ډیفلیکشن کوي، د منځ ساحه او څنډو ته دغه ډیفلیکشن کمیږي، نو دغه رقم ډیفلیکشن صورت نیسي. په دغو ځایونو کې دغه ډېر ډیفلیکشن کریټیکل ډیفلیکشن چې دی هغه د منځ په ساحه کې دی، نو کریټیکل سټریسونه هم چې دي همدغه د سنټر نه لاندې دي، ځکه دغه هغه چې دی فلیکسیبل دی. فلیکسیبل کې دا معنی چې په دې باندې چې منځ کې زور راشي، دغه پلیټ چې دی بیرون نه خوا نه ځان هغه کوي، انحنا غوندې شکل ځان ته غوره کوي، بیرون خوا نه راټولېږي او په منځ کې هغه کېږي، هغه په سطحې کې دننه ځي. د دغې هغه هم چې دی د ځمکې خوا نه ریاکشن چې دی هم هغه به په همدغه رقم شکل وي، لکه دغه رقم دغلته او څنډو کې به داسې هغه ولري، میلان لري. نو مونږ د هغه دپاره معادلې ویلې وې د سټرینګ دپاره، سیګما زد، د اپسیلون زد، اپسیلون آر او اپسیلون ټی. هغه پاره مو درې معادلې ویلې وې، په تېر لیکچر کې مې ویلې وې. په هغو معادلو کې که چېرته مونږ د دغه معادلې وضع کړو، دغه د سیګما زد او د سیګما آر معادلې وضع کړو، نو د اپسیلون زد دپاره مونږ ته دغه معادله راکوي. که چېرته ساده کړئ په هغو معادلو کې، هغه معادلو زه یوه معادله ولیکل، اپسیلون زد معادله وه یو پر ای سیګما زد منفی V sigma R sigma T دغه معادلې وه. په دغه ځای کې لږ شکې هم چې هم دغه رقم وه که نه وه، نه پوهېږم کېدای شي دغه رقم وي. نو دغه معادله کې د اپسیلون زد په معادله کې که سیګما زد وضع کړئ او سیګما آر وضع کړئ، او د سیګما ټي په ځای هم د سیګما آر قیمت وضع کړئ، نو تاسو ته دغه معادله درکوي. همدغه رقم د سیګما آر په معادلې کې هم که چېرته د سیګما زد هغه وضع کوي، قیمت وضع کوي همدغه د تېرو دوو معادلو، او د سیګما آر او د سیګما ټي وضع کوي، تاسو ته دغه معادله درکوي. د ډیفلیکشن دپاره بیا نو د ډیفلیکشن د پیدا کولو دپاره که چېرته دغه د انتګرال د طریقې نه پیدا کېږي، خو ثبوت یې دلته نشته په دغو کتابو کې او ضرور هم نه دی، نو د ډیفلیکشن د دغو هغه نه پیدا کېږي، معادله نه پیدا کېږي. نو دلته په سټرین کې الاسټیک ماډولس او پایزن ریشیو دا دواړه شامل شول، او په ډیفلیکشن کې هم الاسټیک ماډولس او پایزن ریشیو دا دواړه شامل شول، همدا رقم یونیفارم فشار او د ټایر قطر او ژوروالی په دغو ټولو پسې تړلی دی. که چېرته د پایزن ریشیو قیمت مونږ 0.5 د اکثر هغه دپاره دی موادو دپاره، که چېرته هغه وضع کړو په دغې معادلې کې، مثال د پایزن ریشیو د په دې په ځای 0.5 وضع کړئ، دلته 0.5 وضع کړئ، کوم ځای کې چې هغه د پایزن ریشیو دی هلته 0.5 وضع کړئ، تاسو ته دغه هغه درځي معادله لاسته درځي. او که چېرته د سړک په سطحې باندې پیدا کوئ، یعنی همدا کوم ځای کې چې ټیر عمل کړی دی په دغه ځای کې پیدا کوئ، ژوروالی 0 وي، نو که چېرته په دغې معادلې کې زیډ 0 ونیسئ، دا هغه به 0 شي، او دغه امربا په توان د 0.5 به 1 شي، دا به اے شي، نو اے به د اے سره کټ شي، اے به د 1 اے سره کټ شي، دغه هغه چې ساده کوي قیمت چې ساده کوي، دا به 1 اے د سره خلاص شي،
Brachio. So the Akagata Trirazi, Madilla Lassa Trirazi, Noagade, O Dagisa de Bande, Che Mungazerja Varwala is a super she and is a Rakusata Bande, Jezed is a super she, Nadaga Madilla Ki, Trilasrazi, Padagazaki, the Mapadag Madeliki was a Gabade Madelikina, Padag Madeliki, Podwa Sharishpak. دوه شاره شپږ نن بیا دغه غرازی چې د زیرج زوروالې دغه هم صفر کوي دام صفر کوي دام صفر کوي نو مونږ د پاره بیا دغه معادل له لاس ترځي ما په غلطه معادلې کې وزه په دې کې موزه کوم هغه کې نه په دوه شاره شپږ کې وزه کوي ښه دغه سوال هغه په تیر هغه کې مې یو سوال و یو مثال کړی و په تیر لیکچر کې هغه ته دوه هغه و یو د خی خوانه و یو دی چپ خوانه و اغل تم یونیفارم پریشر و دغه نه پاسیله ور کرده و اغی نه دغه خی خوات اغل لری کرده تایر لری کرده صرف دی چپ خوات آئی چکم تایر ده ده اغی دی سنتر نلان ده پلس اینچا جوروالی که ممتوائیلی چه تاسی اغا پیدا که سٹریسونا پیدا که سٹرنگ پیدا که و دیپلیکشن پیدا که ده پا نکتا که دی جوروالی لس اینچا ده او دی مواد و خواص هم چې دی الاستیک ماډولا سی لزر پی ایس ای دی او پایزن ریشو 0.3 دی هغه ځکه چې پایزن ریشو 0.5 و په تیر مثال کې راځي دا مثال کار وکړو خو دا هم مثال دی په دې کې مونږ تاسو شیر کړی د ټایر شوا چې دی ایم سی ټی کې 15 انچ دی ځکه لاس تقسیم 2 بشي او کیو څومره راکړی دی کیو 50 PSI را کرده دا غده او زیدی چمر را کرده زیدی ممت را کرده لسینچا دا غده زید شور واده ده نو مونه چه گفته مونه ستریسونا گفته ستریسونا سترین او دیپلیکشنی گفته نو ده سیگما زید ده پیدا کواله ده بارا سیگما زید ممتا کیو یاو من پی زیڈ مکاب پر اے مراوا جمع زیڈ مراوا پتاوان دے یو اشاریہ پینزا دے دغی نا پیدا کی گئی پدیزے کیلی کیو پزار پنزوس وزا کئی یو مل پی زیڈ سو دے لس زیڈ بو لس مکاب شی چی زر بشی اید سو دے پینزه ده پینزه مرابا جمع لس مرابا یواش پتوان دی اشار پینزه دا چه خلاص که منتلاس رازی چوار لس اشار یا دو پی ایس آئی چوار لس اشار دو پی ایس آئی مدقه کمات چوار لس اشار دو پی ایس آئی دی اغا دی پارا دی سیگما آر دی پارا سیگما آر دی پارا مونتا فرمولو چه کیو پر دو ضرب یو جمع دو پایزن ریشیو من پی دو یو جمع پایزن ریشیو زد تقسیم ایم مرابا جمع جمع زد مرابا پتاوان دے سپر اشاریہ پینزا جمع زیڈ مکاب پر اے مرابا جمع زیڈ مرابا پتاوان دے سپر پتاوان دے یو اشاریہ پینزا نو کپ دے کے دے اپ زی پنزو سوا چوائی دے کیو دے وی پزای سپر اشاریہ درے وا چوائی دی زیڈ پزای لس واچوائی دی ای پزای پینزا واچوائی نمونگ تا کمت لس ترازی من پی سپر اشاریا پینزویشت پی ایس آئی پتیر مثال کی کورتا متواجه وی سیگمار مونگ تا سپر اشاریا تا لس تراغلیا و سپر اشاریا تا
او اته مونږ چارټونه پیدا کړو او هغه کې پایزن ریشیو چې وا د پایزن ریشیو قیمت 0.15 د پایزن ریشیو د مواد هغه لري تاثیر لري دا هغه چې دی منفی چې دی دا مطلب دی چې دا په ټینشن کې دی دا برخه په ټینشن کې دی او هغه کې صورت کې چې مثبت وو هغه دا منل لري چې دا په کمپریشن کې دی نو کمپریشن په مثبت کې او ټینشن په منفی کې راځي همدغه رقم د اپسیلون زیډ لپاره هم که قیمت پیدا کوي د اپسیلون زیډ لپاره فرمول هم تیار پیدا کړو دغه فرمول د اپسیلون زیډ لپاره دا فرمول او د اپسیلون آر لپاره دغه فرمول وکاروئ نو موږ دپاره به د اپسیلون زیډ قیمت راشي صفر اشاریہ صفر صفر یہ سب سال اور تاریخ اور دے ایپسیلون آر دے پارا ایپسیلون آر دے پارا وہ منتق قیمت راشی منفی صفر اشاریہ صفر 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 سال اور تاریخ دغا قیمتوں نے دے پارا راشی دے سٹرینتھ دے پارا اور دے ڈیفلیکشن دے پارا کا قیمت تو چوائے مونگ تبراشی معادلہ تیار اشتا دے دے یاو جمع دے اپس آغد پارا دے پائزن ریشو کو زی سی پر اشار درے ضرب کیو کیو پمزوز دے ضرب اے پینزر دے تقسیم الاسٹک ماڈولس دے آغد کی مطمئن مخصر ہوا چوائیت اے تقسیم اے مربع پینزر مربع جمع زیڈ مربع لس مربع پتاوان دے صفر اشاریہ پینزا جمع یو منفی پائزن ریشیو دے نو یو منفی دو پائزن ریشیو صفر اشاریہ درے تقسیم اے دے ضرب اے مربع دے اے مربع پینزا دے پینزا مربع جمع زیڈ مربع لس دے پتاوان دے صفر اشاریہ پینزا منفی زیڈ دے منفی لس مدد سر اخلاص کا ڈپلیکشن بمنگتا راوزی صفر اشاریہ صفر یو سلو شپا گریا دغا کی مطلع دغا تا دغا سوال کی طول اغا شوی دی پیدا شوی دی نو سگما آر ہم پیدا کو سٹرینت دی زیڈ پا محور مم پیدا کو سٹرینت دی آر پا محور مم پیدا کو ڈیفلیکشن سپر شر سپر یو سلو شپگ آگیا ہم داغا سوال کاغی کی کن لیئر کی یا کن پیو کی یا آئی آئی ٹی پیو کی داغ دروس اپریرون کی وہ گورایا ہم داغا کمتونہ کور کئی تقریبا این کمتونہ ور کئی نو کما سبی نے پیدا کئی آئی دی سافٹیار پواستہ پیدا کئی دغا رقم مارو پیدا کری قیمتوں در کری پر روان پس کی بو پدی باندی پوچھو چی منتا دانا قیمتوں چی دی چی بکم زائن کی کریٹیکل سٹرین دی او کریٹیکل سٹریس دی دا منتا سمانا لاری زکا پاگی کی منتا دی سرک پا ڈیزائن کی آر کوٹ چی دی پا جنو مشخص و نکتو کی کریٹیکل سٹرین او کریٹیکل سٹرین سٹریسونا لاری چی پا مونگ تکا لوڈ معلوم وی دی مواد و خاصیت ہم را تا معلوم وی نو مونگا کولی شو چی پا اغو نکتو که کریٹیکل سٹریس او کریٹیکل سٹرینو نا چک کو او بیای دی اغا سر مقایسا کو اغا دی ڈیزائن دی پارا چی کم کمتو نا اغا شوی دی تاکل شوی دی دی اغوی سر مقایسا کو چی دی اغوی نا اغا نشی کمتو نا کریٹیکل سٹریسو نا او سٹرینو نا دغا پیمنٹ که دیاغ نوا نوڑی که دیاغ نوا وقتی در بیا نوا کوی سرک مرزون را منستا کیگی نو دغا کریٹیکل سٹریس او سٹرین چی دی مونگا دی کودونو دی پارا چیپ کهو چی باید دی آگوی مونگا زنن کنفرم کو چی دی آگو کریٹیکل سٹریسون او سٹرینون کام دی دوائم آگئی هم دا سی پرس کیگی لکره جیت پلیت دغا اوز خو مچووی دا خدا سی لکا ٹائر باندی چھے کو عمل وکی
د ټایر شکل تغیر کوي او پرې چې پلیټ کې داسې فرض کیږي لکه یو سخت پلیټ چې په هغه باندې کیږي په سطح باندې کیږي او په دې باندې قوا واری دکې لکه دغه د پلیټ لوډنګ ټیسټ چې کیږي په هغې کې دغه پلیټ ټول په ځمکه کې ننوځي مثلا که چېرته د سرک سطح دغه وي که چېرته په دې باندې لوډ هغه شي راشي نو د سرک سطح کیدای شي دغه پلیټ دومره په ځمکه کې ننوځي نو دغلته اوس دغه ځکه پلیټ هغه دی سخت دی او پلیټ قط کیږي نه دی هغه نه نو پلیټ په ځمکه کې ټول ننوځي نو دغه هغه غش د سختوالي هغې دغه دی چې په ځمکه کې ټول ننوځي په دغه وخت کې موږ سره کم کوو دا مثلا یو سخت پلیټ دی چې په ځمکه کې ټول همدغه ښکته ځي او د لاندې خوا نه یو نفارم فشار چې دی په دې کې هغه چې دی زیات زور چې دی هغه په څنډه راځي په مرکز کې کم هغه راځي زور راځي نو د هغه د ځمکې د خوا نه چې کوم ریاکشن دی په سنټر کې کم دی او په څنډو کې زیات دی ځکه چې دلته په څنډو باندې زیات زور راځي ځکه اول ته ورته متوجه هم شی سخت شی چې په ځمکې کې هغه کیږي زور پاسه پرې وتی د څنډو د خوا نه اول ښکته کېدنه هغه کې شروع کیږي ځکه چې په څنډو خوا کې هغه زیات وي فشار زیات وي په دغه ځایونو کې مونږ د ریجټ پلیټ لپاره د هغه په اوږدوالي دا د آر په اوږدوالي که چېرته دغه آر وي د آر په ټول اوږدوالي مونږ کولی شو د سنټر نه د آر په اوږدوالي چې په هرې هغه کې وغواړو نقطې کې وغواړو فشار دغه رقم پیدا کولی شو ځکه چې دلته خو فشار هغه فرق کوي یعنې د سنټر د خوا نه که چېرته څنډې ته ځو فشار هغه کیږي زیاتېږي نو مونږ که چېرې هغه کوو پیدا کوو دغه فشار پیدا کوو نو د مونږ کولی شو د دغې معادلې نه پیدا کړو مونږ ته به هغه فاصله چې مونږ ورته وښیو چې د سنټر نه په دومره فاصلې مونږ ته به څومره فشار دغه ځای کې وي نو هغه د دغې نه پیدا کولی شو هر هغه فاصله دی د هغه دی د پلیټ د سنټر نه فاصله دی او کیو چې دی هغه ایوریج هغه دی پریشر دی دلته دغه کیو چې دی په مشخصې نقطې کې فشار دی چې د آر په فاصلې دی هغه نه لرې فشار دی نو هغه تر ټولو کوچنی هغه چې دی فشار چې دی هغه په سنټر کې وي هغه به د ایوریج فشار نیمایي وي ځکه به په سنټر کې وي که چېرته دغه آر صفر شي یعنې په دغې نقطې کې دغه آر صفر شي نو دا به صفر شي او دغه ای مربع به د ای په تاوان د صفر اشاره پنځه سره د هغه سره خلاص شي د ده سره خلاص شي او دا ای به د ده سره خلاص شي نو دا به ځکه چې ای مربع په تاوان دی یو پر دوه دا به دوه د ده سره خلاص شي په مخرج کې به ای پاتې شي دا ای به د ده سره کټ شي نو د ده هغه به شي قیمت به کیو پر دوه شي نو په دغه سنټر کې د ده فشار قیمت نیمایي ته راځي کیو پر دوه نوره زیاتېږي زیاتېږي تر آره پورې چې هغه ته رسېږي کیو ته رسېږي که چېرته دغه ټول هغه شي انټیګریټ شي دغه د کیو دا هغه شي انټیګریټ شي یا سره جمع شي نو موږ ته ډیپریکشن راکوي راکوي او ډیپریکشن د دغې معادلې نه پیدا کیږي پایزانی شورا طبقې مهمه دی او الاسټیک ماډولس او یونیفارم فشار ایوریج فشار او د ټایر هغه کوتر یا د پلیټ کوتر په دې کې هم یو مثال کا وګورو د پلیټ لوډنګ یو ټیسټ هغه کیږي اجرا کیږي او د دې کوتر چې دی 2 انچه دی او د دې ډیامیټر چې دی دغه هغه دی کوتر د 2 انچه هغه دی ډیامیټر دی د سبګریډ په طبقه باندې دا ټیسټ کیږي او په دې باندې 8000 پونډه وزن هغه کیږي یا لوډ اپلای کیږي د دې ډیپلیکشن د 8000 د اثر د دې ډیپلیکشن 0.1 انچ ته رسیږي یا 2.45 میلی متر ته دغه اندازه شوی دی که چېرته د سبګریډ پایزن ریشو 0.4 وي تاسې الاسټیک ماډولس د دغې ساحې پیدا کړي یعنې څومره مواد الاسټیک ماډولس د اثر هغه 0.1 انچ هغه رامنځته شي ډیپلیکشن رامنځته شي نو موږ د هغه دپاره کیو هم راته معلوم دی چې 8000 دی کیو به موږ لوډ په هغه تقسیم کړو د دایروي ساحې په هغه باندې تقسیم کړو مساحت باندې
دیدے پلیٹ شوا چھ دے شپاگ دے نمونگا با اتزارا تقسیم شپاگ مرابا زر یعنی پائی آر مرابا کنا پائی آر مرابا رب شپاگ درشن پا دے واندے چھ تقسیم کے منتب آویا اشاریات آویا اشاری شپاگ آویا پی ایس آئی ایوریج پریشار راشی دب کیوشی نمونگا دے دل مادلی نا دغه مادلینا که چیرته ای پیدا کو ای دلته ویسو ای دلته ویسو او ډبلیو صفر په دغه نقطې کې دلته یوسو نو معادله به همدغه رقم شي نو ای به مساوي شي د پای ضربې یو منفي پای زنریشیو مربع کیو ای تقسیم ای دوه ډپلیکشن نو دغه کې که وزه کوي پای یو منتی صفر اشاریہ شپاڑس وی مربع صفر اشاریہ څلور دی کنه صفر اشاریہ څلور چې مربع کې نو صفر اشاریہ شپاڑس بشي ضرب کیو ضرب اے تقسیم دوا ډپلیکشن نو دا چې خلاص کړئ د موادو پایزن ریشیو 5600 اوس موږ ته که چېرته ډپلیکشن دومره مجاز وي د صفر اشاریه یو انچ په اندازه مجاز وي د دغه لور نه نو موږ د موادو الاسټیک ماډولس باید په هیڅ صورت د دې نه کم نه کړو که چېرته د دې نه کم شو الاسټیک ماډولس کم شو نو دلته بیا ډپلیکشن چې دی زیاتېږي د دې موادو کیفیت د دې نه یا باید پورته وساتلی شي تر څو پورې مجاز ډپلیکشن وساتو او یا د دې نه یا په دغې اندازې باید وساتلی شي که چېرته د موادو کیفیت د دې نه خراب شو نو واضح خبره ده چې بیا ډپلیکشن هغه کیږي زیاتېږي نو دا داسې د کریټیکل کوم هغه چې دی کریټیریا چې دی د هغوی د ساتلو دپاره دغه رقم محاسبات باید اجرا شي لیکچر تر همدې پورې بس ډېره زیاته